الرحمن الرحيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب عبدیت دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ذکر کی دو ماتا استدا خبر کڑوا چه عبدیت دا عیسیٰ علیہ السلام آغیبان دے بعد آغد مشرانو پینزا قوال آغا ذکر کی دغشان 33 نکتے وی داغ پا عبدیت باندی چاگا بندو اغا اعلانو آغا سلسلہ کے عبدیت دا آل عمران ذکر کو چاگے کے حضرت عیسیٰ راتو نو د بی بی حنا واقعا چې د حضرت عیسی علیہ السلام نیاوا هغه واقع ذکر کولا او داغه قول ذکر کو چې هغه بچي غواړي محتاج د الله تا او قول ناشنا کوي انک انت السمیع العلیم دار ساوری دن کے او پار سبا نپو اللہ صرف تے دا غی دا نظریه رد کی چه حضرت عیسیٰ علیہ السلام عالم الغیب نو دا غد نیا خدا کی دوا نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا مشرق او دا مغرب نا اوریدل بیا داغد مور قول ذکر کئی چکم آیت کریبہ منگا تاسو لولو آغے کی لگیائی نو پاغے کے داغد مور قول رازی بنابر توجیہن ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب روزی رسا اللہ دے نو تاسو چې حضرت عیسیٰ علیہ السلام ته الہ وای نو تاسو خو ورته داتا وای رازق وای الان کې دا غمور خو ویلو ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب راشی داغه د ماما نظریه وګورئ چې حضرت زکریا علیہ السلام دے هغه بچے غواړي نو بچے دی یو الله نه غواړي او چې کله غواړي نو هغه ټیم یو ناشنا قول ذکر کړي انک السمیع الدعاء الله اوریدن کے دبلنے او د پکار صرف تے زما جڑاو پر یاد اوریدو والا ربا اغتی بل سوک نشتا بیا
سلورما مرتبہ کی اقوال د ملائکو ذکر گئی چھ کم ملائک اغی تراتلل او دا غی اغا اعلی خاندان تے وحی راڑا نو اغا ملائک وی چھ اغا دا غی دا طول خاندانم نظریہ وا چھ چاہتا ملائکو دا وحی راوڑی وا یعنی دا آل عمران چھ اللہ یخلق ما یشا اللہ یفعل ما یشا کہ حضرت عیسیٰ بغیر د پلار پیدا شوه دے نو دا سناشنا خبر نه دے پدی باندې الہ نگرزی ولی اللہ یخلق ما یشا اللہ یفعل ما یشا دے پدی الہ نگرزی دا دا اللہ پخوخ پیدا شوه دے او دا اللہ مخلوق دے الہ نہ دے نو پنزم لمبر کے 51 کے بقول دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پخپل ذکر کی ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم دا سلسلہ را روانہ ہوا او ما تاسو تویلیو چھ دا اقوال راڑی نو دیزا ہے کہ زیاد تر سمیع او علیم دا صفات راڑی دا زکا چھ دا عیسائیانو دا نظریوا چھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا مشرق او دا مغرب نا اوری لکہ پنن وقت کی چھ زمنگ کباڑیت نظریہ دا آغا کباڑیت چھ آغا اولاد دا برلو دے او پلاران او نکیان تروس پورے دا برلو سرپاتے کیدل او آغا دا برلو اولاد را پاسے دا او آغام کے ناستا ویزا دیو بندیم وطوایا واقعی چھتا دیو بندے خواغت دیو بندے کم دیو بند کے چھے سنگا ہندو پاتی کی گی تاغسی ہندو دیو بندے نور کد نظریت دیو بندے نستا البصائر خلق و تمالون دے چاہد خرافاتو نا ڈک پروت تے کہ دیو بندیت دائی لکہ دال بصائر نو دا دیو بندیانو دا علتا نرد کڑ دے چھ دا منگا پی جننا او تاسو آغیل اللہ سا اخفیق کلول کہ دیشی سے نور سزائینا والا مقبول کری بل دارنگے ددی کباڑیت نداء الحق نمی اور رسالہ ددائی چھاپ کڑے دا ددائی دا بابا پہ تقریزو نلی پاگی کی داوئی چمڑی دلری نا اوری او دلری نا رارسی او امدادم کئی دا بعینی ہی دے عیسائیانو اگا کپری نظریہ ہوا او ددائی کتاب خو بتا سولی دلی خوشبو والا خوشبو آغا خوشبو والا اغام وی دا مشرق او دا مغربنا کسوک عقیدہ ساتی چنن وقت کوئی نعوذ باللہ لکا عقیدہ چی دا وقت سر بدلے گی کنن وقت کوئی سوک نظریہ ساتی چھ پیغمبر دا مشرق او دا مغرب ناوری نوئی داؤں دا عقل خلاف ندا البتہ وی دا ادب خلاف تا منگواو قرآن کریم دیتا بی عقل ویلی دی چھے ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون چھے دا کوٹگونا باہر اولار دی او چگے وی ناغیتے لا یعقل ویلی دی او چھے پاکستان نا یا رسول اللہ چگے وی نو دا با دا عقل خلاف نہیں خستا دا عقل ندے پاتے شوے او دغه وجدا چې د مشرک او د بدعتي عقل دا ینا قران کریم اس مشرک ته چه ده نو اولئک کل انعام بیا پورن الله رب العزت اضراب کوي بل هم ازول چرته غوی خپنشي یک کباړیت د غوی نام دلان ده بل هم
ازل غوی خوش ازاده ده دا لوٹے موٹے را پاسی او کزی موزے او آغا کینی او آغا چکم ننو لوٹے شوٹے را پاسی و توایا تی عیسائی ستا نظریہ دی عیسائیت تا او ہاں عیسائی زکے چه پادری دی راوستو او پادری سرد صلیب راغلو او چغه اوله دا یو بینه قرینه رستا په عیسائیت باندې چې تر سره مسلمان نه متراډي او دا خو چې کم نن صفا سترا خبرې دي او ما خو ځان څو وخت پورې غلې کړو ما زه خیر ده پرېګ وخت دا وخت ده نه ده او ان شاء الله اوس بده سراویل انشاءاللہ دا خپلو دا پردو دا جسد سر متعلقین دی دا سپیدو پا سرونو گورا انشاءاللہ اس چکم دا سپیدے پا سر گورا نستا شلوار با انشاءاللہ یو سپیدہ باندی پروتی او پاتی شدا دولس عقیدے او دا پری درازا چه میدان جوڑ کچھ پا کم میدان ہوئے چه تا ما تزاد مسلمان ثابت کو مو مانگائے نام ہوا مانگای نام واخلا صرف یو عذاب قبر لیدلله وای په دې عذاب قبر بلک کینو د دې عذاب قبر نه لګراوځه کنه د ظالم زوی ډیر د خوخته ډیر خوخ شوی دی عذاب قبر د دې غریبانو ډیر زیات خوخته و ان شاء الله یې به معذب زمونږ ایمان دې چې ستاملې دل او عذاب قبر پتا راتل دا زمونږ ایمان دې وای په دې عذاب قبر بلک کینو کینه په وای ان شاء الله کټټ په کینا چپانا سے دا عذاب قبر نہ ہویا پروت بے بے انشاءاللہ دلتا نا پہ خیری ناس دے او خیرہ کہ وہ انشاءاللہ بیا در باندے معذر عذاب قبر باموشی دا شوق بدے مڑاویشی استشفاء او استمداد من آل القبور آغا موضوع در تپرتا دا اغی سر بنور کیدو رازا لمبر پا لمبر باندے کٹولی پا یو رزوائی امید سرکم کوئی چھ نا نو رازا یارا رازا مڑا شرائط مرائط پر تو غرزم مخ کے میں دا تام ویلیو چھ ہر یو شرط دا تپاتے دے رازا صرف دا مسئلے ضروری شرط بکیدو دا مسئلے دا تنقیح او دا توزین متختا آغا شرط با دا صرف چکم دا پاتی دا غیر دا تنقیح او دا توزین متختا نور دا طول شرائط پاتی نور دا طول شرائط پاتی دی دا رازا او چکم زائی کے رازے نمبر وار رازا انشاءاللہ چی پا یو کی دے دا عذاب قبر مستحق ثابت کما نو نور ټولو کې به خیری روانه د زرسانګي لور به او زیبا پخکاته باندې پاتې شو دا خبره چې د لوټو موټو جوابونه نو زه د لوټو جوابونه نه کوم چې هغه زما شاګردانو پوچھے شاګردانو مخلی دي دا غي جوابونه خو زه نه کوم چرته کوواټ کې مګلې چرته غيو ما پسې خبرې کړې دي مفتی ولی الرب سے ہوتا ویتا فرعون لا عذاب منی ویاوی فرعون ستا وی روح مال جسد تا نا ہوتا وی روح مال جسد خطا میں مفتی سے ہوتا ویتا فرعون فبوہت اللذی کفر اغل بیا چکم نے نو غریب لدانو ورطا چیزا اس فرعون یم کنیم چیزا چاہتا زان دا نہیں معلوم چیزا فرعون یم کا فرعون نیم دا غب سڑے سے جواب ہوگی دا غب سڑے سے جواب ہوگی او بیا زما تاریخ تاسو ته معلوم دی وای د مناظره کې نه کې ناست زه خو هغه ټیم په مناظره کې ناستم چې کباړ ګرځید او د مردان او د باجان ځان له چانده کوله او چاندې را ټوله کړه او خپل په ګټ کې داسې ناستو لکه الهی داز یو ګټ کې ناستو او هغه ټیم کې تا سپېړه یاد ده وای یار کنه هغه چې سپېړه د لدر کړه او د ته وی کینا هغه ناشنا ټکه ویلو هغه خلک ډېر خطرناک ځای کې ټکه استعمالي وته کینا وی چې دراوستو نو اوس به مو دغه کوي او بیا ټکه د یاد ده ته خو هغه ټیم په سپېړه ولې او تم ګټ کې ناستو او ته نه پرې خو دې تمانه پیژنې تانے جوڑے سے بیائے رشدہ تاتا لرزان در یادوں انشاءاللہ بار کے ابدادی عیسائیان و نظریہ ہوا ٹھیک شو اتا سے گوٹ کی لی گیا ہے ازدار دی توڑ توڑ کا مقام اخ لی گیا ہے ادا میرا تمخ کے پوئے
گٹ خبر نہ کہوں بار کے انکا انت السمیع العلیم دا اللہ ذکر کئی بار بار واللہ السمیع العلیم ولی زکا چھ دی عیسائیت نظریہ وا چھ عیسیٰ علیہ السلام دا مشرق او دا مغرب نہ ہوئی او دا پا دی وقت کے دا دی مبتدعین اسم نظریہ دا یعنی رازی کتابوں او گو رہے بے شمار دی رازا معیار دیوبندیت پکیدو پرانیست موضوع چت پتو لگی چت سور دیوبندے معیار اہل سنت کی درازا چت سور اہل سنت ہے صرف نند اہل سنت نہ چتما دا احمد رضا پٹاگارو نہ درو لے نہ بیشی داو بس صرف یو غذاب قبر لی دلے ای پا غذاب قبر بکین کی نہ تو ہے چرا پانے سے تھے تو انشاءاللہ استا غذاب قبر دیر وقت ہے کہ اللہ توجہ کوا فتقبلها ربها ماتا تویلو فاتفریغیا فما قبل باندے فتقبلها ربها پس قبول اکلا غیلارا رب داغیں بے قبول حسن فقبلولو خیستو سرا وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا را زرغنے کڑا غیلارا پزرغنا ولو خیستو سرا قبول حسن نسمراد دے ما ویلیو چاگا مؤنس قبول کا پزائد مذکر باندیو اللہ پا غیر عزیشو وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا تربیت جسمانی پاغی کی ما ذکر کرو تا تا اقوال مختلف او داغی طول جمع میں ذکر کرو تا تا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا وَسَفَارَلَا اللہ اغیلرا زکریہ علیہ السلام تا دا کفالت او تربیت روحانی بیا لگون تیاد ساتا تربیت روحانی ماتا تویلیو دا تربیت روحانی دا دید پارا چید دی تینی ترقی راشی دا ترقی جسمانی سرا بیا واو چیدے نو دا دا مطلق جمع دا پارا دے انبتها نباتا حسنا وکفلها زکریہ دا دوال چیدے نو دا پیو زائبانے کے دل تربیت جسمانی شورو دے تربیت روحانی شورو دے او نور ماتا تد دی زائنا یو زبردست ماشاءاللہ استدلال کڑو کتا تیادی آغا اللہ چکم اللہ دا بی بی مریم تربیت روحانی کی دا زکریہ علیہ السلام پکور کے نعاد بی بی عائشہ تربیت روحانی کو دا محمد رسول اللہ پکور کے کم اللہ چی بی بی مریم پیورس کے دکھال امرلو یولا نو آغا اللہ بی بی عائشہ لو یولا دادا اللہ پیسلوا دادا اللہ رب العزت وقوا او دا غریبان خبر ندی انشاءاللہ کلا کلا دیوئی ویارد دین نظیر نشتا او دامی آپ ساتم دیل رازم بیا دادا توام خو قائدہ دادا تاسویل دا چھے نظیر و دلیل کی فرق دے دا مدعین با مطالبت دلیل کی گی دا مدعین با مطالبت نظیر نکی گی دا کم خلق چی نظیر غواری نیاد ساتا دا نظیر چی دی غواری نو دا غریبان خبر ندی وی منتا دمرا جینی اخیا چی آغا چی کم دن دلہ سکالیو دنو حکالو او آغا بالغ شیروا دشی بیا علماء کرام ذکر کئی کہ مدعی نظیرم پیش کی نو دا چی دے نو تبرو او احسان دے من جانب المستدل
پاغه باندې سواجب او لازم ندی نو دام در تواما احسان بدر سره ان شاء الله کوم ډېر نه تاریخ سره بدر ته یو 30 جنہ کيو خیم چې هغه د 2 کالو نو واخلې تر 100 تر 100 کالو په عمر کې مېندې ګرځېدلې دي راځه چې تاریخ او د پلار نومې د تام خیم د پلار نومې د تام پته د لام در کوم اډرس د لام در کوم راځه ته خبر نه یا سړی چیندخي او کوی کې لوی شوی او بار چې کوم نه نو هغه دریاب نه لیدلې نو سني خبر تراشه تاسو لیدلې د 30 پورې د ان شاء الله خیم سره د اډرسا لار سره بوله بیا رابطه وکي ګینه د هغه ملک حکومت سره بوله رابطه وکي او مونږ به راته ان شاء الله وکړو چې تاسو په دې علاقه او په دې ملک او په دې وطن کې دا واقعیا راغلي دا وکړه نه راغلي راشه چې درته خبر نه سړیا دا په افغانستان کې د امریکایان جنگیدل دا ټول هغه حرامیان راغلو دا ټول حرامیانو د امریکای هغه ځکه هغه حلالي بچي جنگ نه را لېږي هلته کې لوی خوبلي هغه خو د مرګ یریږي حلالي هغه نه را لېږي نو دا حرامي وای دا کم ځای پیدا کیږي نه امریکا کې چې جنۍ په شپږم او په اووم کلاس کې نو هغه 2 او 3 هغه راوړي او په یتیم خانو کې لویږي تا ته پته وای نشته او راشه چې د امریکای زبردست رپورټونه درته د خپل د امریکای د خلکو خیم چې هغه هم دا وایي چې او دا شوي دي ته خبر نه نو ستا ته شو ته چې په کوم شی باندې د محال حکم لګې نو تا ته محال او مستبعد دې کې فرق نه دی معلوم او یو سړی چې محال او مستبعد کې فرق نه پیژني نو هغه غریب بیا اعتراضونه کوي او پاتې شو هشام او پاغه باندې جرح نو یاد ساتي په هشام باندې جرح چا کړی دا لیکن اساقط الاعتبار قطعا نه ده پاتې شو دا کوم جرح چې کیږي نو هغه جرح د اصول حدیث په اعتبار باندې او بل خبره درته دا کوم واورا بل خبره تدا کوم په هشام باندې چې جرح کړی دا او ډیر زور ولا پنن وخت کې ور کړی دی لکه ابي برمان کاندلوي او تمنا غمادي یقیني خبره دا چې د دواړو مازغه خرابو او دا چې کوم نه زما په خیال باندې پوډریانو یا ایسمینو یا پوډریانو دا غریبان د دې اسی وته یو سړی چې کوم نو علامه وای ما جدا خبره ده نن سبا خو هر سړی اصل کې وی علامه د قیامت او ځان توایس علامه دا جدا خبره ده یو سړی د قیامت چې کوم نو علامه یو د ځان توایس الله ما جدا خبره الله وکفلها زکریا کلما دخل علیها هر کلا چې داخل بشو دې سقا زکریا علیہ الصلوۃ والسلام محراب تا وجد عندها رزقا او به مند دا سرا رزقا میوه بے موسما دو توجیحات ذکر کړي دي مفسرین کرامو یو توجیه دا ذکر کړي دا د اوړي میوه دا با په جمی باندې راتلا او د جمی میوه دا به په اوړي راتلا ناشنا خبره وا یا دا خبره دویمه توجیه داخل بشونو به مندا میوه داغه څخه دروازه بندي کفالت پرورش دا حضرت زکریا کې دا دروازه بندي بل څوک راغلي نه دي میوه دن راغلی دي نو زکریا علیہ السلام به حیران شو زنیم راغلی نو ما میوه نه دراوړې نو دا رزق او دا میوه دې څخه د کم ځای نه رااله قال وی بطور تعجب یا مریم او بی بی مریم ان لک هذا د چرت ناراضی تعالی را هذا د میوه ان کم کیفیت سره راضی تعالی را هذا د میوه الله د سبب ظاهری تپوس کی سبب ظاهری نه معلوم
او بی بی مریم چې جواب ورکړي ناغوي ماتا سبب ظاهری باندې علم نشتا قالت هو من عند الله هو من عند الله دا د الله د طرف نه دی هو من عند الله دا د الله د طرف نه دی دا الله د طرف ناراضي ماتا سبب ظاهری باندې علم نشته ده ان الله دو توجیهات یو توجیه مفسرین کرام ذکر کوي دا قول د بی بی مریم ده یقینا الله روزي ور کوي هغه چاته چې خوښ شي بغیر حساب بغیر د حسابا بغیر د احتسابا دا قول د بی بی مریم ده دویمه توجیه عام مفسرین کرام ذکر کوي چې دا قول د باری تعالی ده او بغیر حساب نه مراد من حيث لا يحتسب ده من حيث لا يحتسب ده نو معنی دا ان الله يرزق من يشاء یقینا الله تعالی روزي ورکي هغه چاله راځي خوښ شي بغیر حساب بغیر د حساب معنا دا غزاینا چې دا په خیال او خاطر کې هم ناراضي سوچ کې هم ناراضي فکر کې هم ناراضي ويرزقه من حيث لا يحتسب نو قول د باری تعالی او مطلب بیا دا دی آیات کریمه باندې مختصر وام دی آیات کریمه باندې مفسرین کرامو استدلال کړه د پکرامت باندې علامہ لوسی دارنگے نور مفسرین کرامو علامہ سمرقندی او دارنگے چلین نصفی صاحب لباب دا ټول استدلال کئی پدی زائبان نے پا اس بات دا کرامت باندے چھ کرامت برحق دے کرامت دا ولی دا برحق دے دا حضرت مریم کرامتو چاغی سخمیوی برات نینو دا ولیانوا ولیوا دا داغی کرامتو او کرامت برحق دے خود ولی اختیار کے نہ دے کرامت دو ولی اختیار کی نہیں غیر اختیاری دا غفلاس باندے اللہ صادر رہی اللہ اکبر